ولا ينعزل الامام بالفسق، امام په فسق نه معزول کیږي. الخروج عن طاعت الله تعالی، فسق معنا د خدای د طاعت او فرمانبردارۍ نه خارج شنو، پتی به معزول کینه چې دې سره زدا ذکر لري کولې د ګیره خړایلې ده نه، په فسق باندې به امام نه معزول کیږي. والجور الظلم على عباد الله، د خدای په بندګانو چرته ظلم وکړي په دې نه معزول کیږي. لانه قد ظهر الفسق، فسق کار شوی و انتشر الجور، ظلم خور شوی و د ائمه‌ونو او د امراؤنو پس د خلفای راشدینو. والسلف كانوا ينقادون لهم، او سلف غاړي خواغوي تب، ويقيمون الجمعه والاعياد باذنهم، او جمعه او د اختر منځونه به داوی په اجازت کول. ولا يرون الخروج عليهم، عقیده د خروج نه کوله پاغوي چاغوي پسې راوځي. ولأن العصمة ليست بشرط الامامه، بل خو زمونږ د اهل سنت او مسلک دار چې عصمت د ګنا نه پاکواله خو د امامت شرط نه ده ابتداءً، فبقاءً او لا، بقاءً شرط نه ده، نو دا خو لا او لا خبره ده. بقاءً دا معنا چې اخره پورې د معصومي داسې نه ده. وعن الشافعي، د شافعي صاحب روایت دار چې امام ينعزل، معزول کیږي په فسق او په جور. وکذا كل قاضٍ و امیر، همدارنګه هر قاضي او امیر په فسق معزول کیږي. واصل المسألة، اصل مسألة دار چې فاسق ليس من اهل الولایت، د اهل د ولایت نه ده د شافعي صاحب پنيس. لانه لا ينظر لنفسه، ځکه په ځان رحم نه کوي، په کای په ينظر لغیره، په بل چا به څنګه رحم وکړي. وین د ابي حنیفه هو دا فاسق د اهل ولایت نه ده، حتى يصح للاب للفاسق، فاسق پلار د پاره سید تزویج ابنته الصغیره، په نکاح ورکول د لوی لور ماشومه. والمستور په کتبو د شافعیو کې دا دي چې قاضي ينعزل او معزول کیږي په فسق په خلاف د امام. والفرق دار چې په انعزال د امیر کې او وجوب نسب غیر د بل چا په ودرولو کې اساره الفتنه دي، فتنه خریدل دي چې یو بادشاہ لري کې او بل کې نه. لما له من الشوکت، ذکر دل رخ زور ده، دبدبای ده. شوکت زور ته وی، وصلی زور ده ور سره ده، څنګه لري کې نو هغه بیا په قلاره چرته کینی، بیا جنگونه کوي کې الکه په پويسه. بخلاف القاضي، بخلاف د قاضي، قاضي چې فاسق شلری کا اس شرط هیڅ شي نه کیږي. قاضي خود سي دل کې د جمعه امام لری کا بل پځه کنه څه فتنه جوړیږي، امام بسو کې تشریعات نظر خیره وو کی یا به وای منځونه مې بیا د صدر کړی دي چاته ویلیو کنه چې هغه خلکو لري کړو، تاسو خو لري کړم، خو ما یو مونږ په داس نه ده کړی، ټول مې بیا داسې کړی داسې په پیسې. او په روایت نوادر، او د نوادرو کتابونو کې روایت ده د علماء ثلاثه او ابو حنیفه او ابو یوسف او محمد انه لا يجوز قضاء الفاسق، فاسق قضا نه ده جائزه. وقال بعض المشايخ ویل دي اذا قلد الفاسق ابتداء يصح، دا هدايه کې دا خبره ده کنه چې فاسق تکله ابتداء قضا ورکې نو دا صحیح ده. ولو قلد وهو عدل، او که غاړه کې د قضا ورواچولو دی عادل، ينعزل بالفسق، او بیا فسق وکړي نو بیا معزول کیږي. ولې؟ لان المقلد ځکه بادشاه اعتمد على عدالته، اعتماد کړی دی په عدالت ته چې دی عادل دی، اوس دی فاسق سه فلم يرضى، راضي نه دی به قضایي په قضا د بدونها، بغیر د عدالت نه. او په فتاوی قاضي خان کې دی اجماع دی ملایانو اجماع کړی دا الا په دې خبره نو دا قاضي ازائر تشا چې کله رشوت واخلي لا ينفذ قضا، او قضا نه ناپیزي کې پیمایر تشا په کم ځکه چې کومه مسله کې چې رشوت اخیسته فیصله نه ده صحیح. وانه اذا خذ القاضي القضاء بالرشوه، چې قضا پر رشوت واخلي لا يصير قاضيا، قاضي نه ګرځي شرعا، ولو قضا کا فیصله او کې لا ينفذ قضا، او قضا نه ناپیزي کې. تاسو په پیسې کې به پوه نشئ، قضا پر رشوت نالی. وتجوز الصلاة خلف كل بر وفاجر، او من جائز ده بلا مسله ده د هر نیک او بد پسې. فاسق پسې منځ کوا
دا مه وایه چې دا فاسق دی که په سرتوری مونځ درکه عمر پسې ودرېږه جمع ولاړ ده او مخکې سړی سرتور دی او یې پتلون اچولی دی د هر نیک او بد سړي پسې په مونځ کې فاسق پسې مونځ کېږي لقول علیہ السلام صلو خلف کل بر و فاجر د هر نیک او بد پسې مونځ کوئ دا خو چې چاته یو مونځ واقع شي 2 منځونه 5 منځونه وا چاته میلمه شپږ ته منځونه دی راشیم خیر دی مستقل امام د فاسق جوړول نه دی پکار اوس ټول امامان فاسقان دي اکثر الا ماشاء فسق څه ته وایي ګناه کبیره کول مرتکب د ګناه کبیره فاسقي ټول ملایان مرتکب د ګناه کبیره دي کني دي تاسو ما ته وخایې په دې دي د پیښور کې د خواوشا ملایان چې جماعتونه دي چې دا ګناه کبیره اول ځه ګناه کبیره کوم تاسو په پوښي محمد عمر به نه کوي هو کما تاسو په پوښي دا امام صاحب خده ته به نه کوي انکاری شوی نه کوم تاسو به پوښي غیبت خو کوو د ملایانو ډیره مزه راکوي کرا د امام دی لیاقت امیر صاحب ته څنګه یې لیاقت خان صاحب غیبت نه کوي خان صاحب غیبت نه کوي د ملایانو غیبت کوي که نه کوي دلته خو نشته که نه دلته تیم ویریږي نو ګورې ځکه علما امت کانو یصلون خلف الفسق د فاسقانو پسې به منځونه کول او د اهل اهوا او د بدع پسې من غیر نکیرین وما نقل عن بعض السلف هغه چې نقل شوي دي د بعض سلفونه من المنع چې من راغلی د صلات نه خلف المبتدی فمحمول على الكراهه دا محمول دی په کراهت اذلا کلام خبره نشته په کراهت د صلات کې خلف الفاسق والمبتدی مکروه خو دی خو کیږي خو کنه دا منګه یو ځلې اصحاب بابا لتللیو نو ما سره طالب مو نو ما خام منځو نو منګه جمیل ورلو اذان وشو کسا طالب چې ما سره هغه ویلې زور پسې مونږ نه کومه دا بریالې دي کینه مل خدای دې خکا بریالې دې خو زیات نه زیات بدعتي شنو کافر خو نه دی کنه بدعتي پسې خو مونږ کیږي کنه مونږ د طالبانو ذهنونه په مسله نه دی پوي کړی لکه بدعتي پسې پنځپيري پسې مونږ نه کیږي چاته مونږ پنځپيري گیر کو جمع ولاړې مونږ ور پسې کیږي کنه کیږي کافر دې سم ولې ور پسې نه کیږي خنر غونډه ور پسې کوي صحیح شو دې کې سبدي نشته دا موږ طالبان نه سره واټر بوتلې جوړې کې بیا بار ولاړی او بس شر جوړ کې لکه ولې دی ونه کده پسې نه کیږي نو چې کوم معتقدین غور سره جګړه کوي فساد جوړ شي دا غیر خدا د منځو کې ور پسې کړه تاسو ته دې کې استا واک نشته کړه تا په امام نه دی جوړ کړي کنه صحیح شو کنه چې څوک جمعه جوړ کی کلی کې چا جمعه جوړ کا استا کور دی بل چا پنځپيره امام کوم جوړ پسې کوا دې کې جمعه امام جوړېدو کې خستا سه اختیار نشته خو د کلی د مشرانو کار دی کتا جمعه جوړ کیا د پلات جوړ کیا څوک تاسو سره مشوره کوي چې دا سره امام کو وای دا مکه و بس صحیح سره امام بیا ورته صحیح مشوره ورکړه دې کې خستا سه اختیار نشته تاسو به پوښتنه البته وابیانو پسې مونږ په مزړه شین کی منګه یو ځل تللو ډېر وخت وشو دغه لتلو تاکاله او په دې لاره کې د غزه سره دغه دغه چې د پولیس چې ولاړ یا څه نه میږي غزه ګوره قبرستان سره دی خو پمپ نو مرګر ویل دلته به مونږ کو د ما خام بس سیدا ما او دس کا او هغه مرګر زر زر مونږونه وکړه زه چې دا دس نه را بهر شوم نو جمع وای ولاړه ده بس ما سیدا ودرې د مزه جمع خدا کنه جامع دومره وګدا کړه کنه اخرت خو سيو زر زری ویالي
او رکوع کې سمع الله لمن حمده کې ولاړ پمپ وکړ نور ګاډي مو د شاته ما د سل غلي غونته وکړه ملک الله رینو سلام ګرځو شاته دومره خلک ولاړ او پټکې مې وکړ مدا به وی چې دا ولې اوس جمع نه کوي پټکې نه وینم بس راتله راوته ماتي دومره خپه شوم چې دغه یو مونږ مې ورپسې کړی او خمه یقین و چې نه دی قبول شوی ځکه زړه کې ډېر تنګ شوم کنه دومره تنګ وم په دې مانځه کې تاسو په خدای یقین وکړئ بیا چې بس زر سلام وګرځېد زر مې هغه 3 رکعاته وکړه او ورپسې مې 2 وکړه بس را غر مې وهل داسې چل به تاسو که چېرته وابیانو پسې کوئ وابیان داسې ظالمان دي چې په کور کې کوي زر یې کوي او چې بار خلکو په مخ کې کوي که نه وه چې دا زمونږ مونږ د سنت مطابق دی منګه ښیي وایي د دوی څه مونځ دی 15 منټه کې 4 رکعاته وکړي او د مانځه کې خوند دا دی چې په 15 منټه کې 4 رکعاته وکړي صحیح کېږي که نه کېږي قسم په خدای چې کېږي 15 منټه کې 4 رکعاته کېږي موږ 4 جمع کوو 15 منټه کې 4 رکعاته هیڅ خبره نشته هذا اذا لم يؤد الفسق والبدعه الى حد الكفر دا په هغه صورت کې چې فسق یا بدعت حد کفر ته نه رسیدلې اما اذا ادى الی چې حد فسق ته رسیدلی پر کلام بیا عدم جواز الصلاه خلفه بیا جایز نه دی مون شاته دته چې کافر او نو بیا خو کافر پسې نه کیږي چې بدعت کفر ته رسیدلی ثم المعتزله وان جعل الفاسق معتزله خو فاسق غیر مؤمن ګرځي لكنهم يجوزون الصلاه خلفه لیکن منظور پسې شاته جایز ګڼي ایمان نشر د امامت اند او عدم د کفر د نه وجود د ایمان په معنا د تصدیق او اقرار او اعمال سره جميعا دا خو یو مسله بل مسله ويصلى على كل بر وفاء هر نیک او بد سړي باندې به منظم کې چې مرشه فاسق هم جمع جنازې مانځه جمون باور پسې کې جنازې لويځي دا به نه وای مړه دا خټه بد عمل سره او ځنه کوم یا باز ملایان وای د ځان وشته دی بد پسې جنازه په بینه کېږي دی اطراف کې دا ملایان وای کړه یا مړه د ډمان را وستي دی بس او منګ ور پسې مونږ نه کوو نه چې فاجری او فاسقي بس مونږ باور پسې کې تاسو غواخونه کوي چې چا ډمان را وستنو جنازه په بینه کومه دا غواخ کوي دې ته تش غواخ چې حقیقت راغی بیا ورپسې مونځ کوئ مونځ به کوئ ځکه چې ډمان نه راوستل نو څه کافر شه کافر کېږي خو نه کنه اذا مات علی الایمان چې کله په ایمان مړ شوی للاجماع ځکه د امت اجماع ده ولقول علیه السلام لا تدعوا الصلاة مونځ مه پرېږدئ علی من مات من اهل القبلة چې د اهل قبله نه څوک مړ شي فإن قیل که څوک اعتراض وکړي امثال هذه المسائل دا شان مسئله انما هي من فروع الفقه دا خود فقه فروع دي پلاوه چلی اراده یا په اصول الكلام په اصول کلام کې علم کلام کې د دې مسلو راوړل څه پکار دي دا خود فقه خبرې دي وین اراده که چرته دا اراده کړي الکه نو دا د علم کلام والا وای چې دا په علم کلام کې ذکر کړي چې د دې عقیده چې کومه ده د دې حقیقت عقیده دا د علم کلام مسله ده د دې د حقیقت عقیده د علم کلام مسله نو بیا خو د ټولو مسلو د حقیقت عقیده د علم کلام مسله بیا خو د 10 مسلې به کې ورې نه دي ګورئ وین اراده کې اراده دا وکړه چې اعتقاد د حقیقت د دې واجب دی وهذا من الاصول دا د اصولنا په جميع مسائل الفقه كذلك ټول مسلې د فقه دا شان دي قلنا منګه وای چې نو علماء پرغه هر کله چې فارغ شه د مقاصد د علم کلام نه چې مباحث د ذات او د صفات او د افعال او د معاد او د نبوت او د امامت على قانون الاسلام او طریق د اهل سنت والجماعت حاول التنبيه قصد او چې تنبيه ورکی على نبذ من المسائل بلکشان مسائل باندې التي يتميز بها اهل سنت هغه چې باغی باندې جدا کیږي اهل سنت من غیرهم د نورنا مما خالفت به المعتزله چې معتزله او شیعه په کې مخالفت کړي یا فلاسفه او یا ملاحد او ملحدین او غیرهم د اهل بدع او د اهل اهوا خواهش پرستونه برابر خبره ته کدا مسائل د فروع د فقه نه یو کې د غیر فقه نه چې جزئیات دي چې متعلق دي چا پورې عقاید پورې ويكف عن ذکر الصحابه الا بخير جواب بندي کې د صحابهونو مگر دا غوي د خیر ذکر بکی تاسو په پوښي جواب بندي کې د صحابه او د بد ذکر نه مگر د خیر ذکر به کې
لما ورد من الاحاديث الصحیحه، ځکه احادیث صحیحو کې راغلي دي په مناقب د دې کې وجوب الکف عن الطعن فيهم، واجب دی جبه بندول د عیب نه په دوی کې، لکه نبی علیہ السلام وی لا تسبوا اصحابي، زما صحابه ته کنځلې مه کوئ، ولو ان احدکم که یو ستاسو نه ان انفق مثل احدین ذهبا که اولګی د احد د غر عمر سره زر ما بلغ مد احدهم، نه رسیږي مد یو دوی ته ولا نصیبه نه نیم مد، او نبی علیہ السلام اکرموا اصحابی، زما د صحابه عزت وکئ فانهم خيارکم، دا تاسو کې غوره دی الحدیث. وکقول علیہ السلام، نبی علیہ السلام فرمای الله الله فی اصحابی، دا الله نه ویریږئ، دا الله نه ویریږئ صحابه او زما کې. لا تتخذوهم غرضا من بعدی، منی سیدی غرضا نشانه من بعدی زمان رستا. فمن احبهم فبحبی احبهم، څوک چې د دوی سره مینه کوي نو زما د مینې د وجې نه د دوی سره مینه کوي. ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم، او څوک چې دوی سره بغض کوي زما د بغض د وجې نه دوی سره بغض کوي چې ما سره بغض دی د دوی. ومن اذاهم فقد اذانی، چې څوک ورته تکلیف رسوي نو ما له تکلیف رسوي. ومن اذانی فقد اذل، ومن اذل، چې څوک خدای ته ضرر رسوي فیوشک قریبا ان یاخذه، چې خدای ونیسي. ثم فی مناقب کل من ابی بکر و عمر و عثمان و علی و حسن و حسین و غیره من اکابر الصحابه، د دې په مناقبو کې احادیث صحیحه راغلي دي. وما وقع بینهم من المنازعات، و هغه چې واقع شوي دي په منځ کې جګړې او محاربات، وله محامل دي دپاره محمل شته او تاویلات شته. فسبهم کنځلې ورته کول، والطعن فیهم او عیب پکې لګول، ان کان مما یخالف الادله القطعیه، که مخالف د ادله قطعیه دی په کفر، دا کفر دی. که قصب عائشه، لکه په عائشې تهمت لګول دا کفر دی. و الا کدا سینی په بدعت نو بدعت دی او فسق دی. وبالجمله ټوله خبره دا لم ينقل، ندی نقل شوی د سلف مجتهدین او د علماء صالحون نه جواز د لعن په معاویه و احزابی او د پټلې، دا سلف او ندی باندې لعن نه دی نقل شوی. یا غایت امرهم، ځکه انتهایی کار د دې البغي او بغاوت او خروج په امام باندې، چې خروج کړو په امام برحق چې علی رضی الله عنه، وهو لا يوجب اللعن، او دا خو لعن نه ثابت دی. الکه په پوه شي دا د نظر دی، نو منګه ورته بغاوت نه وایو، د حضرت معاویه رضی الله عنه اختلاف ته اجتهادي خطا وایو. دواړو اجتهاد کړي، دواړو ته به ثواب ملاوي کی. خو علي رضی الله عنه مصیب مجتهد مصیب دی چې ماجور به اجرین دی، او حضرت معاویه رضی الله عنه مجتهد مختی دی چې ماجور به اجرین واحدین دی د حدیث مطابق. و انما اختلافو دی ملایانو اختلاف کړي دی په یزید ابن معاویه کې، چې دا څنګه سړی و یزید ابن معاویه. حتی ذکر په الخلاصه، په خلاصه الفتاوی کې او غیرها نور کتابونو کې راغلي دي چې انه لا ينبغي اللعن علی، لعن په جایز نه دی چې یزید باندې څوک لعن، ولا علی الحجاج، او نه په حجاج، ځکه نبی علیہ السلام نه منع کړی د لعن د مسلینو نه. ومن کان من اهل القبله، چې څوک د اهل قبله. وما نقل من النبي عليه السلام، هغه چې نقل شوی د نبی علیہ السلام نه اللعن لبعض من اهل قبله، بعض اهل قبله او تفلما د دې وجنا انه يعلم من احوال الناس، نبی علیہ السلام پوهیده په احوال د خلکو ما لا يعلم غیره، هغه چې نور څوک پې نه پوهیده. وبعضهم اطلق اللعن علی، او بعضو مطلق ذکر کړی دی لعن په ده باندې په یزید، لمن نو کفاره، ځکه دی کافر شو حین امر بقتل الحسین، چې د حسین په قتل باندې چې کوم دی دغه وکړو حکم وکړو. دیس بلبل صاحب د نبراس وایي چې امر بالقتل معصیت دی، کفر نه دی د اهل سنت او د جماعت دغه د وجې نه. دیس پورې پوه شئ. واتفقوا، ملایانو اتفاق کړی دی علی جواز اللعن علی من قتله او امر به، لعن جایز دی په هغه چا چې حسین شهید کړی دی یا پې امر کړی دی یا اجازه ورکړی دی یا پې راضي شي. والحق خبردار چې رضا د یزید په قتل د حسین، و استبشاره بذالک، او خوشالیدل د حسین په قتل، و اهانت اهل بیت، او سپکاوی د اهل بیتو، مما تواتر معنی، هغه دی چې متواتر دی معنن. و ان کان تفاسیر، اگر که تفاسیر احادی
فنحن لا نتوقف فی شانه، منگا توقف نکو دی یزید پشان کی، بل پی ایمانی پا ایمان کیم توقف نکو. لعنت اللہ علیہ والا انصار، تخدے لعنت دی پا دمی او دا پا مرگر و آوانی او دا پا ڈالی. دل تلک خطا شوے دے. ہاں یزید بارک دا مطالعہ کمزوری وکنا، نو بس دا چکمی خبری ورطرہ رسیدری دی چی یزید پی خوشحال شو دے حسین پا شہادت، دا غلط خبر دا، سندن صحیح ندا. سندن دارا چکم سڑے زا شمر ابن زلجوشن چاگئی مقرر کرو، اغلی ویلیو چی ما تا رانی سی بے راولی بے، امر ورطا پا قتل نو کرے. صحیح سند سر روایات دا دی چی یزید پی خپاو، خپا شو او آغتا دیر نگا کرے او دخپری وحدین معزول کرے او دا اہل بیتو چکمو دا غیر دیر تعظیم کرے او بڑیر تعظیم بانی چکم دے مدینہ منوری تا واپس کریو. نو دیوی چی دا غوی اہل بیتو احانتی کرے دے دان چلی کرے دے، تاسی پی پوئی نشوئی، نو دے کی دے خطا دے. یزید با جنت تزی دا زمانگا عقیدہ دا، تاسو پی خبری که خوشحال ہے. ہاں آخر بزی کنا دیکھا حدیث دے، حدیث دے نبی علیہ السلام وی چسوک قسطنطنیہ با غزا کی شریک شو، نو دیتا با بخنا کی گی دی با جنت تزی. غزوہ قسطنطنیہ کی، غزوہ قسطنطنیہ امیر یزید ابن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اکابر صحابہ کرام پا کے شامل ہو، ابو ایوب انصاری پشان صحابی پا کے شامل ہو. اگر قسطنطنیہ کے اس چورتا استنبول و ادار ترکی مخیب ورطا قسطنطنیہ ویلے، اگر کی شہید شا ابو ایوب انصاری اور مغد جنگ پزے کے خخ. ابو ایوب انصاری قبر پا ترکیہ کے دے اسم استنبول کی. تاسی پہ پوچھے زمانگا ورسر سکار دے، دا غلط کار شو گناہگارو او غلطو خدا دے چی کافر نو، او دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ پہ شہادت خفو خوشحالا نو. ونشہد بالجنت منگا گواہی کو بجرت عشراوت اللذین بشرهم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، آغا چی نبی علیہ السلام زیر والکڑے دے، حیث قال علیہ السلام، نبی علیہ السلام وی ابو بکر پی الجنہ، عمر پی الجنہ، عثمان پی الجنہ، علی پی الجنہ، طلحہ پی الجنہ، زبیر پی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف پی الجنہ، سعد ابن ابی وقاص پی الجنہ، سعید ابن زید پی الجنہ، ابو عبیدہ ابن الجراح پی الجنہ. خدای منگا ٹول پا جنت کے کی، در ٹول جنت کے شو اللہ دے منگا تاسم ٹول جنت کی. وَقَذَا نَشْهَدُ بِالْجَنَّةِ امدارنگ منگا گواہی کو بجنت پانے فاطمہ تو حسن تو حسین تلما ورد بالحدیث صحیح کی راغلی دی چی فاطمہ سیدت نساء اہل الجنہ، دا جنتیانو دا خزو سردار دا. سار میدانات پوری دا دیر میں دستر کی راڑا کشی تاسو کلوری دلے دے وی فاطمہ جاڑی او دا غای دے کنا مخی پٹ دا بابا جان دے دیر خیستنا دے ماشو میں وی دیر مزک کئی سڑیز لوڑ تا دیر نرمی کی کنا تا لیقت نا دے ولی دا نا دا فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک اور بدا چل لینو. اگر ناتوانان خود دیر خبری ورسر یوزے کی سڑیز لپا کی نریشی کنا کیپیتی کنا سڑے متوجینو کیپیت راشی نو دای با جنت تزی. دا ما سر پا مکہ مکرمہ کی یو کالی یو سڑے ناسو لگو عراق والا ہو، عراق والا دوسی غوڑ غوڑ بلاگان دی. نو ما سر ناسو نو ما نے تپوسو کو ما تی تپوسو کو مل من این، نو اغویل من العراق. نو ما اور تیر شغل اغویل مهندس انجینیر یا مکنا. نو بیا ما توی اتاری پا فاطمہ، فاطمہ پی جانی نازلک سوچ کشم چی دا سو کیا دی. بیا میلو دا عراق کی خوشیگانی وڈل دا فاطمین ورطوی فاطمین ما دا فاطمین وڈل دی. ما اور تیر نعم سیدت نساء اہل الجنہ، دا جنتیانو سردار دا. بسر غسش لا بل سیدت نساء العالمین، دا طولی دنیا دا خزو سردار دا کنا. بازا پوئی شما چی دا مرضی دے شیو کنا تاسی بھی پوئی سی. او حدیث کی دی چی حسن و حسین سیدہ شباب اہل الجنہ، سرداران دا زوانان دا جنتیان دی. وصائر صحابہ لا یسکرون نبا یادی کی مگر بخیر ویرجا لهم
او دوی ته به امید کیږي اکثر مما یرجا لغیرهم چې امید کیږي نور د مؤمنین نه فلا نشهد بالجنة والنار منګه گواهی د دوزخ او د اور نه کوي لاحد بعینه بل نشهد بلکې گواهی کو چې مؤمنین د اهل جنتونه او کافرین د اهل نارونه دي ونرى المس على الخفين منګه پرون مې نه دی ویل نن په پانی اړو مکنه سختی په کې تاسو راته وای چې په دې ځای تاسو په ایمان وای پوه شئ به نو چې ختم شي خنه ده اب پروس کلمه هم نه ده ختم کړي کنه لکه سو کو نور پروس کلمه نه ده ختم کړي کنه څه کله ورته غوسه ما ختمو مې صحیح ده ځکه چې ختمې کو او بیا شروع کو یو څه سب هی وایو ابتدا خو ډېر تحقیقي ویل کیږي خام بیا شروع کوو نه دې باندې به اکتفا وکړو زه صحیح تاسو یقین وکړئ چې دا شرع عقاید ما درې استادانو سره ویلی دی دوه کرته مې ویلی خو درې استادانو سره یو ځل مې د یو عالم سره ویلی او د افغانستان نو ډېر بهترین عالم اوس راته پته نشته چې وفات به یو که ژوندی به حضرت مولانا سید یعقوب صاحب الله تعالی خو دې ورسره ډېر ښه وکړي ډېر ښایسته سبق به ویل او داسې به ناست سترګې به پټې وي او بس سبق به ویلې خلاصه به ویلې چاته به نه کتل او ډېر غوسناک مو او بیا به کتاب ته ولګېده داسې سبق به ویلې چې تاسې خو ډېر بختور استادانو کې غوسناک نشته وو هلته به داسې غوسناک استادانو چې اخوا به دې وکتل نو شلق به در کاو ډېر غوسناک و خو ډېر ښه مولا و یو بل کتاب ورسره موږ ویلو د حسامي شرح و مولی یعقوب یې ورته ویل کتلی دی تاسې چته مولی یعقوب ډېر ښه مولا و دویم ځل باندې بیا ما چې ویلې نو د حقانیه کې ما داخله کړې وه مفتی سیف الله صاحب سره و خیالي مو دام یو ځای به دواړه ویلې په یو دغه به روانو لیول باندې خیالي شرح نورم کتابونه دا ډېر ښه درس و ډېر مقبول درس و څه کتابونه مقبول الله بابا سره و متول زمونږ د مقبول الله بابا سره و حمدالله د ډېره مشهوره وه او دا نور کتابونه ټول مفتی سیف الله صاحب سره دې به چې راغی قصیده برده به یې ویلې قصیده برده بس وی دوه درې بیته به یې ویلې د هغې ترجمه به یې کوله نو بیا غټ اختره پورې ورسره ما سبق ویلی بیا رستم ته لاړم یو ځل هلته ملګرو له حضرت مولانا سید قریش صاحب رحمه الله د هغه درس و د هغه درس مې واورېده د هغه ډېر جامع درس و ډېر بهترین درس و د درس طریقه یې ډېره ښه و طالبان به ویښ ناست و طریقه یې ډېره بهتره وه بس هېڅ شی شبهه یې نه پاتې کوله او روان درس و روان لکه خبرونه چې وایي بس دغه پکې نه وه وقفه او بار بار لکه تا ته خبره کوم هر طالب به ویلې چې ما ته وایي کله به یې غږ و کله که ما څه ویلې یو نیم باندې به یې داسې اواز کوه یو ټول به ویښ وو ډېر زبردست سبق بس زه بیا لاړم حقاني ته او بستره مې راواخیسته پخوا خو دا خبرې نه وي دلته مې یو ملګری و لورې ځای کې اوسېده یوه نیمه روپۍ کرایي وه یوه نیمه روپۍ هغه وخت کې ډېر شی و یوه نیمه روپۍ کرایي وه دا اوس یو عالم دی د هغه مدرسه د مولانا نجم الدین صاحب نومېږي تاسو چا لیدلی دی د هغه د مدرسې سره به کوزېدم هغه مدرسه هغه وخت کې بنیاد ایښی او جومات کې به یې سبق ویلی اوس دا مدرسه وایي غټه شوې ده تاسې چا لیدلی لکه لیدلی ده نو د هغې سره به کوز شم د هغې نه به بیا تقریبا یو 3 پاوه مزل به مې کوو نو هلته یوه میره وه هغه میره کې زما یو ملګری یو امام و د یو خان جومات و په اجره کې دننه جومات هغه له ما زه به هم در سره اوسېږم و دې خان صاحب سره خبره کوم مزه ته خان صاحب سره خبره کوم زه به بستره راوړم بستره مې راوړه هغه د خان صاحب سره خبره کړې وه به ډېر تکلیف مې تیر که خو هغه سبق مې هغې کال باندې پوره که قریش حضرت مولانا قریش صاحب سره ډېر یو جامع شخصیت و نو بیا مې دا چې کوم دی دا شرع قاید بیا د صنوبر خان مولوي صاحب سره مولانا صنوبر خان صاحب نوم تاسې اورېدلی دی
اوس هم ژوندی دی. نو دا مې د هغه سره بیا پوره کنه شروع کړم دویم ځل د چا سره مفتی سیف الله صاحب سره او ختم هم د مولانا صنوبر خان صاحب سره او الحمدلله هم د صنوبر خان مولوی صاحب سره و د سلم سره او دا نور کتابونه چې ټول د قریش بابا سره ډېر ښایسته سبق پې ویلی ډېر جامع او محقق سړی و. دا د حضرت مولانا محمد ادریس کان دهلوي شاګرد او د مولانا رسول خان هزاروي دی یو لوی شخصیت او منطق د چکیسر بابا سره ویلی او د مارتون بابا او چکیسر بابا نومونه موریدلی دي هر منطق امامانو دا د هغې شاګردانو منطقو کې ډېر شهرت هغه وخت کې نه پوسټر وي او نه فیسبوکونه او که نه اطلاقانې داسې نه چېرته به کومه مدرسه کې لاړو ټول طالبان به لکه پیریان خبرو او هغوی به دا کول مدرسې به یې بدلولې 2 کاله به چېرته کام یې کومه مدرسه کې به 2 کاله تېر کړه یو کال به یې تېراو زیات نه زیات 2 کاله یوه مدرسه کې بیا به بلې مدرسې ته لاړ مدرسو والا ورسره پټ طالب له وویلې چې ورته ووایه چې زه 1500 روپۍ زیاتوم هغه وخت کې 1500 روپۍ به ډېر ښه و چېرته به 15000 تنخواه 15000 به ته ډېره غټه خبره وه بلې مدرسې به 6,000 ورکړې هغه زړه به یې ایسته پرېښود طبیعت یې داسې و که نه طبیعت د منطقیانو طبیعت داسې هغه به یو ځای باندې ټینګېدل خوند نه ورکوي بس ایسته به تلل که نه نو دا ډېر بهترین کتاب دی تاسو یقین وکړئ چې ډېر بهترین دی ما سره سره قاید و اوس رانه ورک شوی ما پې دا لیکل کړي وه تاریخونه مې پې لیکلي وو دا 1993 وه چې صنوبر خان مولوي صاحب سره مې ویلي 1993 څو کاله وشو دا ما وړه دوره هم کړې وه دا داسې وخت و چې ما وړه دوره هم کړې وه او تکمیله مې هم یو ځل ویلې وه او چوټیانو کې مې وړه دوره وکړه بیا لاړم دا کتابونه مې او تللی څه پسې ومه چې متول ویم د دغه سره د دې مخبر الله باباجي سره د ده متول ډېر مشهور و بشار صاحب بیا پرې مې ښودل بس دی سره مې بیا پوره کړه ځکه د ده ښه سبق اوس خو طالبان سبق به ډب نه دي چې سبق ښه دی او که بد دی کومې مدرسې کې چې شو هغې سره وتړل شو د سیده که نه ده او نور د مدرسې هم کوشش کوي چې طالب له بل ملا ونه ښیي تاسو یقین وکړئ چې مدرسو ټول دا کوشش چې که نه بل ملا ورته ونه ښیي بل ځای وایي که بل ځای ولیده بیا موږ له نه راځي تاسې پرې پوه شئ داسې ده که نه ده تاسو یقین وکړئ چې تکړه طالب دلته موږ له راشي دا سبق واوري بیا بل ځای له نه ځي چې تکړه یو خو ټیزن طالبان یې نو هغه زموږ په خبرو څه پوهېږي پوه شئ پې زه خو زر سبق ویم که نورې په 15 منټه کې وایي نو زه هغه سبق په 20 منټه کې ویلی شم تاسو یقین وکړئ چې تکړه طالب ته ښه استفاده کولی شي او طبیعت باندې هم بوج کېږي نه او زما چې کوم دی به ډېر بوج کېږي چې 15 منټه ته یې رسومه څه په کار شه اخوا دې خوا دغه کوي که نه هغه تکړه طالبان خوشحاله وي چې ټیم هم کم وشي او کار هم وشي زمونږ په 2010 کې او که په 9 کې دلته کسان دي اوس غټ مولیان دي هغوی له ما شرع جامع ویلې نو 10 منټه 12 منټه به زموږ د شرع جامع پیرډ هغه سره ریکارډونه اوس هم دي او یا ریکارډونه را سره اوس هم دي زه حیران یم چې د 12 منټه کې مونږ څنګه سبق ویل تاسو یقین په خدای وکړئ او اوس دا مولیان مونږ له وایي شرع جامع ټیم یو پیرډ کم دی چې 2 پیرډ شي چې 2 شي اما به همدې یو پیرډ کې ټول شرع جامع ختماو کال کې دې ټیم کې به ختم تاسو په پوه شئ نه دا خو بادار سړي د وس خبره نه ده دا خو چې کتاب پوره چاله ورځي نو هغه ویلی شي او چې نوی پې ځان پوهې په کتاب باندې نو ډېره ګرانه شي که نه موږ له خو ټول رګونه د هر کتاب الحمدلله معلوم دي هر ځای راته معلوم دی چې دا ګران دی چې مخکې زه سبق شروع کړم نو ما ته پته ولګېدې چې هغه ګران ځای را روان دی طالب پوه هم نه شي ایسته په ګران ځای زه تېر شم طالب ښه خوشحاله وي ځکه پوه شي پې او که پې پوه نه شي او تپوس نه کوي دا طالب بیا خپله ګناه ده نه دی که زما څه ګناه نشته دا پاڼه به واړومه څنګه م خوښه ده ایسته ختم کم نه داسې په دغې نه ختمو چې دی د چیلي پروګرام وکړي که نه داسې ختم که چې دی چیلي نه خلاص کړي چیلی به دغه کوي دا خو داسې نه ده که نه دا ګپ خبرې نه دي ټیم نن ورته نن زه نه یم برابر چیلي لږ که ته به یې زه نه یم برابر نو که نه
چیلی د پروګرام کوي د چیلی کوي ونر پیسې منګه ورکو غم نه کوو خو چې دې پروګرام مو کې د خدای د شنر کې خو دې خسړې د کومګو ته څومره صد کو به اخلینا کنه او د زویم شوه د دو پی دی حقیقت وی دالک وی کنه او هغه پورې با خان صاحب هم سوشي زوی مې لور مور به وشي یو بابا نشته پکې صحیح نشته خدای دې ها ها کله شوی داودا ماشاءالله ماشاءالله زخره کنه خدا دیوله بیا ودونه بلاګران کار نور غم خو به وي چې ودونه باندې خرچه کیږي څنګه ودونه به ورته سکه یا لکه ها نو کرن چې وزیر اعظم هم شي ودونه ډیر خرچه غواړي ها ونرى المسألة الخفين عصمت ملي صاحب خو باندې راغله پهلوان هغه پیرټ تمر خوښ کوم بس هغه پیرټ خو ختم شک هغه ډېر چټي کړي دا کنه اوس مونږ دا نه منو چې وای ما سبق وایم بس مونږ ته چې هغه چټي دی کوله غسو څنګه چې پختا کوله نو اوس چې مونږ کوو نو مونږ به در باندې کوو نو دا خو چتا کوله صحیح ده ای ځپانه بواړو نو د مليانو غم کوي نه بچای دا محتمم ستوي وکما ونر ټول مليانو قدر کو علماء مدرسه کې ټول علماء قدر عزت کو که د علماء عزت ضروری دی خو مدرسه کې چا خبرې مونږ نه منو مشوره ور سره کو بچا چې خپل مخخي تاسو چې څنګه خوخې دي طالبانو خوخې د زړه اعتبار ورکو په دې نه چې تاسو د څه خوخه کرا کوي چې هغه ځمانه یو ونرى المسألة الخفين من عقيدة د مسجد خفين کو په سفر او په حاضر کې لانه وان كان زياده على الكتاب اگر که زیادت علی الكتاب دی لیکن په خبره مشهور سره خدا نه ده په زیادت په کتاب نه ده ځکه په قرات راغلی دی ومسو برؤسکم وارجلکم وارجلکم دواړه قرات متواتر دي په خپل ځای کې بیا تاسو وایي دواړه قرات متواتر دي نو چې په جر درجلکم باندې عمل وکړو مسح شو کړ مسح د خفین ورغین قران نه ثابت را وسئل عن علي ابن ابي طالب عن المسح على الخفين فقال جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی اسلام ګرځولې د 3 ایام ولياليها درې ورځې او شپې د مسافر د پاره و یومن وليلتن یو ورځ او شپه د مقیم د پاره وروا ابو بکر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال رخص للمسافر 3 ایام ولياليهن نبی اسلام اجازه ورکړه مسافر ته درې ورځې او شپې او مقیم د پاره یو ورځ او شپه اذا تطهر چې کله صفاش پاک شي او د سوکی ولا بسخو په یم صالح ما په دې به مسکه چاو د سه او خپې وینځل نو په صفاح په باندې به موزي واچي او حسن بصری و یادرکت 70 نفرن ما گیر کړی دي او یا کسان د صحابهونه يرون المسجد دا غوي خیال و د مسجد په خپینو ولهذا قال ابو حنیفه ما قلت بالمسجد على الخفين ما قول نکاو په مسجد على الخفين باندې حتى جاءني فيه مثل ضوء النهار چې ما ته پکې دومره روایت راغله په شان درانا د ورځي او کرخی وی اخاف الكفر زب کفر ویریګ مالا من پغ چالا ير المسال الخفين چې د خفين د مس قائل نه لان الاثار التي زغى اثار جات به في حيز التواتر كم احاديث چې بده کې راغلي دغه په مقام د تواتر کړي وبالجمله ټول خبر ادا د من لا ير المسال الخفين څوک چې مسال الخفين قائل نه په هو من اهل البدع د اهل بدعت نه دي حتى سئل انس بن مالك عن السنه والجماعه انس ابن مالک نه د اهل سنت والجماعت بارک کې تاسو شو چې دا سوق دي فقال وی فرمایل ان تحب الشيخين چې ته محبت وکې د شیخین سره ابوبکر او عمر سره ولا تطعن بالختنين او زمان تبدون وی عثمان او علي تا رضی الله عنهما وتمسح على الخفين په خفين باندې مسو کې مطلب اهل سنت والجماعت شي
درود شریف ولو.